یاره ماشاءالله رمضان هو ډیره مقدسه میاشت ده او الله پاک په دې میاشت کې چې کوم دی عام خاص کو هغه خانی که غریبي د هغه درفتهان بډه کي او واسه پکې بیس بسیارې مونځونه درسونه پکې یو په ډبل باندې او ډېر ښکلی ماحول دی ښکلی میدان زموږ الحمدلله په مټه کې ډېر ښکلی بازار دی.